بسم الله الرحمن الرحیم. د کمپیوټر بیسیک سیریز مونږ شروع کړی او د هغه سیریز پارت نمبر 14 دی او په پارت نمبر 14 کې به زه تاسو ته دوه یو اهمې خبرې کوم. په دې کې اولنی دی تاسو چې کله سیسټم والی یا سیسټم ته نوی وینډو وکړئ نو د هغې سپیډ او پرفارمنس چې کوم یې نو هغه په انیشیل کې ښیي فاسټ وي او د ټایم کېدو سره ستاسو د سیسټم پرفارمنس چې کوم یې نو هغه کې چینج راسي. چینج راتلو مطلب دا دی ستاسو د سیسټم چې کوم سپیډ وي هغه شان سپیډ نه وي کله چې مخ په انیشیل کې تاسو اخیستی. نو د ډیفرنټ ریزن کېدلی شي هغه ریزن به هم ووایو. یا موږ په دې سیسټم کې داسې کېږي چې داسې جنک فایل راجمع شي چې هغې موږ ته پته هم نه وي او هغه صحیح په میموري باندې بوجي په سیسټم باندې بوجي هغه فایلز به څنګه کلیر کوو او سیسټم به د وایرس نه څنګه ریمو کوو. نو زه راځم تاسو ته دا په دوه دریو طریقو سره ښیم. انشاءالله تاسو چې کله په خپل سیسټم کې دا سیټینګ وکړئ یا دا سټیپ فالو کړئ نو ستاسو سیسټم پرفارمنس به چې شي نو هغه به څه وشي مخکې چې څنګه یم هغه شانتې به شي. تاسو به د کیبورډ نه د وینډو بټن او آر پریس کړئ. کله چې تاسو د وینډو د آر د کی پریس کړئ د کیبورډ نه نو دلته به تاسو ته یو وینډو اپیر شي. دلته به تاسو اولنی کمانډ ولیکئ ټیمپ. چې کله تاسو ټیمپ ولیکئ هغې نه پس په اوکې باندې کلیک وکړئ. نو په دې ځون کې دا زه کلیر کوم په ویک کې یو ځل ستاسو په دې کې په جی بي کې دلته فایل رایوځای شوي. نو اکثر خلک وایي په سی پارټیشن چې کوم دی په دې کې زما سره ډیټا هم نشته او سی پارټیشن کې زما نه سپیس نیولی شوی دی. د هغې مین ریزن هم دی د جنک فایل دا هم زه مطلب دی زموږ سره څه کوي سټوریج یې نیولی او دا په سیسټم باندې بوجي. نو په شیفټ ډیلیټ سره به دا تاسو پرمنټلی څه وکړئ ډیلیټ کړئ. تاسو چې خپل سیسټم چیک کړئ نو په هغې کې به تقریبا د جی بي پورې رایوځای شوي. نو کله چې دا فایلز کلیر کړو د هغې نه پس په یو بل کمانډ وینډو آر بټن به اګین پریس کړئ او دلته به تاسو داسې اوس وکړئ که نه دلته به ډالر ساین ولیکئ. د شیفټ سره به 5 بټن تاسو دباو کوئ نو ډالر ساین به راشي. بیا به ټیمپ ولیکئ بیا به ډالر ساین څه وکړئ اګین کلوز کړئ. هغه نه پس په اوکې باندې به کلیک وکړئ نو دلته به هم تاسو سره هغه شان وینډو افیر شي. په دې کې هم هغه جنک فایل رایوځای شوي چې دې څه یوز نه وي په سیسټم کې او دا په سیسټم باندې بوجي. سټوریج هم نیولی سپیډ هم د دې د وجې نه څه شوی سلو شوی. نو په شیفټ ډیلیټ سره به دا تاسو وکړئ پرمنټلی به ډیلیټ کړئ. کوم چې نه ډیلیټ کړي یا به سکیپ کړئ او کوم چې ډیلیټ کړي یا به ډیلیټ کړئ. د دې نه پس به تاسو یو دریم کمانډ هم څه وکړئ انټر وکړئ. وینډو آر بټن به اګین تاسو پریس کړئ او دې ځون کې یو کمانډ دی موږ ورته وایو کلین منیجر. نو تاسو به ولیکئ کلین ام جی آر چې ولیکئ نو په اوکې چې کله تاسو پریس کړئ نو دلته تا ته ښیي چې ته کومه وینډو کلین اپ کول غواړې د جنک فایل نه. نو دلته ته اینی پارټیشن څه کولی شي سلیکټ کولی شي. فار ایگزامپل زه دلته ایچ پارټیشن د دا سلیکټ کوم په اوکې باندې کلیک کوم نو ماته دا راواغستل چې په دې کې دا جنک فایل دی دا مې سلیکټ کړو په اوکې باندې مې کلیک وکړو نو زما سره فایل به څه وشي هغه مکمل کلین اپ شي. او زموږ سره څلورم چې کوم طریقه کار دی وینډو آر بټن به اګین تاسو پریس کړئ او په دې ځون کې به تاسو یو سمپل یو کمانډ ولیکئ په لوور کیس کې ام آر ټي. کله چې دا تاسو پریس کړئ نو هغه نه پس دا لږ ټایم اخلي تقریبا 10 نه والا 15 سیکنډه پورې ټایم اخلي